نازلسه چه ما جهاد حکم نازلسه چه جهاد باید فرض چه جهاد باید بوسی ها بیس تو گره د دماد سربازان قوارو تو گره دوی خنور نمک لري که تلری قواری دی گره سترگی دی گره لکه د کنچنه خزه پوسول چوخ تر اوتلی دی ها قواره دی گره تا تلا دی گره تا خلت گره تا ها چی شه اخلی؟ مقدار پر از آجاد کهی؟ ها؟ مقدار پر از آجاد کهی؟ ها؟ قواره؟ وطن تاس خرابه که، افغانستان تاس خرابه که، سرکون تاس کلینیکون تاس ورانه وی مسلمانان تاس حلاله وی خوار و غریب تاس شهادت بانه رسه وی لخزون تاس که پاکستانیان تا تاس جاور کرده پاکستانیان تاس د خلکو کورو ته ننوځی دا په اسلام کښې جواز لري چې پاکستانیانو ته دا چا کور ته ننوځی ننوځی دا چا ښځو سره څه کینې کینې دا چا ښځو سره څه ډوډۍ خورئ ته خو اسلام یې ته خو مجاهد ته خو جهاد کوې دا په اسلام کښې راغلي دي ه دا په اسلام کښې راغلي دي ته ته یو پنجاپی واخله د خپل د وطن خاورو ته د خپل خور مور سره یو ځای کښېنوه دا په کوم اسلام کښې راغلي دي وزئ که نه داسې نران سئ که نه دښتې ته وزئ چې سره معلومه یې کړو داسې دښتې ته را وزئ دا د خلکو د خوارو غریب له کورو نه وزئ که نه یوې خوا ته سئ موږ سره مشکان شته موږ سره مچوان شته تا سره د اوس پنجاپی شته تا سره د اوس چچنای شته تا سره د اوس عربی شته خو پاکستان کښې وګوره هرا منډۍ وګوره په برالا باندې چلېږي هغه راځي دلته جهاد کړي دوبۍ وګوره د مملکت د جهان خلک دلته عیاشي کړي هغه دلته جهاد کړي ته غیرت لرې ته وګوره دلته غیر له دغه پښتنو نه غیر له دغه پرسوانان نه غیر له دغه افغانان نه غیر له ازبکان نه دلته بل څوک شته ما سره انګرېز پاکستانی تاجکی ایرانی شته را سره ه تا هلته راسته زه به تا سره ګورم ښه خدا رسید پوس د نه کوم قدې پرېږدم راغلی بیا